Dr. Sahib zam sir maujood de taas ta patri ji de peer poor zam sir Dr. Sahib maujood bhi de Dr. Sahib che kam schedule de pura hafta agar taas total da gina khabari ho yo zal bia zaza kam che kede shinan wada se viewers nas vich agui first time zam gada show guri aur Dr. Sahib sir wada agui makham khake de kigi no agui nan aur sab peer mangal bhi ji agui Islamabad ki de but poor zam agui pe khabar tazi Hyderabad phase 6 ke da agui telephone numbers bata us to screen bar bar khari taas zan sir note kawale shi de ziyarat poor zam ji agui pa swad ki bhi hafta etwar da agui khpal kali ki جمعہ پورس بیا غوی اسلام آباد کی کیږي نو اگر نمبر باندې تاسو رابطہ کوئ خپل اپائنٹمنٹ اغستې شي خپل کال شي دے اگر تاسو نن موږ ته په هر مسله باندې تاسو ڈسکس کبل شي کومه هر یو ټاپک ڈسکس کو کوم چې تاسو سم مسله ده او ډاکټر صاحب سره تاسو لیدل غواړي تاسو خپل مسله ډاکټر صاحب سره نیک پنیغه بیانول شي ډاکټر غفار علی خان زاده ستړي بچو وایو اسلام علیکم سر اسلام علیکم څنګه ډاکټر صاحب تاسو ٹھیک یې بالکل ڈاکٹر صاحب ٹاپک خوب دا منگا خپل سر ڈسکس کو ہو چس دا چا کال رازی اغبا ہم آگے حساب سر منگا کو نن سبا نا دیرا مدو شوالا خو مخ کی خلقو تا دا بیر نسنو دا جسم پا مختلف و حصو کی ستغونا غوٹے یا غفیٹس یا سر نو سر دا لگ راتو ہوئی چی دا پا کم و کم و حصو کی کی کمی خطرناکی دی و کمی خطرناکی ندی زن خو گورا آغا منگا مثلا ناسی خود غوٹو بلا کسمو ندی کنا ما جبین زن دا منگا مثلا لیفوم ما ملٹیپل لیفوم واز ورته وایو نه خو د چربی غوټی زې په زې جوړیږي خو هغه غوټی نظر انداز کول نه دی پکار لکه دا غي علاج کول پکار ځکه چې بعضی وخت هغه پملا باندې روخیږي بیا بنده تملاسته کی تکلیفي یا بعضی وخت پخپو امغانو کې روخیږي بنده ته ګرځېدو کې تکلیفي هغه سر سرمن راخ کلی شي نو هغه ملٹیپل لیفوم چې کوم د چربی غوټی دی نو هغه هم علاج پکار دی چې هغه د باډي او د نروس سیستم په نوټس کې راشي او هغه ځان له ګروت نه کیږي ته مونږ بغاوتي خلیه وایو یعنی هغه سنس چې هغه ځان له کوم دی نو هغه بدماشي جوړه کړي په بدن کې ځان ته هغه ته خوراک ملاویږي او هغه هغه ګروت کی بعض غوټي داسې دي چې لکه مثلا زمونږ ترخونه شو یا نیک شو یا زمونږ راین شو نو دی ایریا کی چونکہ دس ایریا یا خیٹا شو ویری ویری ریچ ان لیمپیٹک گلینڈز کا نا نو دلتا آگا لکنوں کے آگا گلینڈز بھی کا نا نو آگی پا وجہ بانے چرتا آگی کی بلوک ہی جوشی نو آگی کم بازی وقت چی کم دین مونگو تا لیمپیٹک نورس کتازو بازی معشومان ولی دلی دی سٹ کے بعد آگی غوٹی دی مغانو کے بے غوٹی پتر خونو کے بے نو دا غوٹی چی کم دین آگی تا مونگا لیمپیٹک نورس وائیو نو آگم چی کم دین نظر انداز کل نی پکا سکا چی چرتا نا چرتا باڈی کی آگا ڈرینیج کے سم مسئلہ یا آگا لیمپیٹک ڈرینیج آگا بن وینو آگی پا وجہ باندی آگا غوٹی رازی بازی غوٹی خو اسی دا آگی بلا کسمون ہی لکا مونگو تا نیروما وایو ملٹیپل نیروما وارتا وایو آگا دا حساب و دا شر چی کم دے پا آگی واندی نرے نرے غوٹی رو کی جی آگا دردوم کی او آگا دیر زیاد پین پول وی نو آگا چی کم دے نو دا آگی ام پا وقت مانی تشخیص پکار یعنی بدن کے عرض ہے کہ چی کم دے نو آگا گرو چیر دا غوٹی خطرناکی دی یعنی دا کینسر غوٹی دی او کایا دا سادر سولی دی لکا زنی تا منگا حجکن نورز وایو زنی تا منگا نان حجکن وایو اگی بیازان نه یو جدا بل کتاب کلاوی گی کنه دا پیتالوجی چیر دا اگی پورا پیتالوجی کل بیسس کتیشی چی آیا دا غوٹی چیر دا دا کینسر غوٹی خونه دی آیا دا بینائن غوٹی دی آیا دا سادہ رسولے دی نو پا دی وجہ بانے ایکسٹرنل سورا چی رسولے یا غوٹی راخی جی نو دا آگی پا وقت بانی علاج پا کاری زکا چی زن وقت آگی کے بازی وقت چی کم دینو دا سی ناخوشگوار گروت کے دی چی آگی تا منگا کینسر وایو کنا سر دا چی منگا کل دا زنانو پا حق لبانے کال دا جواب کال اسلام علیکم اسلام علیکم مجبین خوب اسلام علیکم وعلیکم السلام رو جانا سنگی تاسو خیلی جی الحمدللہ خیریت محمد سلیم خبر کوم جی مردان نا جی جی رور جانا ڈاکٹر صاحب تاسو اوری جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب فرسٹ اف ال تھینک یو تاسو چې کوم دي زانه اویلیبل مشورې او دا نه علاجی نو او څه کوم دي زمند پر لګیا یې کوي صحیح دی جی او سر زما تاسو نه صرف دا یو سوال دی چې زموږ یو ماشوم دی پور کې هغه د شپې ته تندې لکه څه دی کنه جی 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 بیڈ ویٹنگ دے ورتا بالکل بالکل بیڈ ویٹنگ دے ورتا اور اگے ہم ادھر کا ٹیسٹ نم پہ اسلام آباد کی صفا کی یورولوجی ڈپارٹمنٹ اپ ٹو 6 رقم فور ہم کی اپ ٹو 6 دے رکھا دی مسانا وغیرہ کی تندی لگا تھا ہیلتھ دی دا بالکل جی بالکل کو دت تکلیف سے نو دم لگ پریشان کری ہو کہ یقین دا نو مجھے کا مشورہ یا صدا غلط کنسل کرا دو کہ بالکل بالکل جواب درکوخه دا بعضی وخت داسې وشي
کال ډیره مننه دا بیڈ ویټینګ کم ماشومان چې کټ کې واغي امتیازي کوي چې نه دا چې بوردو وایي بالکل جی او نو بیڈ ویټینګ چې کم دی نو دا د دې لا تر اوسه پورې میډیکل ساينس و جن نه معلومه کړی چې دا ولې دا وړ گئی نو په دې وجه بعضی ډاکټرانو هغه کې د دماغ خوابا ور ګولې ور کی یا بعضی مین دی هغه انټیلر جک ور کی مثلا دا هغه په وجه باندې هغه بیا و دې وی زاغه خو دا نه دی پکار ځکه چې ماشومان ول د نشې د وایني یا د خوابا ور ګولې یا سلیپ پیرز یا مثلا هغه لا دا د انټیلر جک ور کول دا خبره نه ده دې سره ماشوم بیماری نور هغه پیچیده کیږي خو دې د پاره زمونږ هموپیتی کې ډیر خی علاج دی فلحال دې دا یو دوايي ورکی مونږ ورته اکویزیټم وایو صحیح اکویزیټم دا رودی دا پتیس طاقت کې تاسو د شپې 15 ساس کې ورکوي ان شاء الله دا ماشوم مټی کی کینی د مکمل علاج د پاره په هموپیتی کې د مکمل چیک اپ ضروری دی چې دې تاسو ته مردان ته سمیلان دې د خالی په روز باندې زسمیلا کېم نو دې راولې چې بیا دې پوره حصي والو او دا غي مطابق دې ماشوم هغه علاج وشي او دا بالکل قابل علاج بیماری ده بالکل تاسو مې پریشانه کیږي خدا دې چې دا بیماری ماشوم سره زیاتی کی وخ وخ سره کنه نو بیا ماشوم کې لغوندې هغه پرسنلټي کې معمولی غوندې هغه کې ډی ارینجمنت راځي کنه یو بل کال دې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خور دا ٹی وی آواز بند کئی لگ چی مونږ سره خبر یو کئی جی ٹھیک دا ډیر مهرباني ډاکټر صاحب تاسو اوري ګولا ها جی ډاکټر صاحب زما دا سوال ما لري چې دا ما خام چې بنده و دي کنه زما لور دا غم د غشان دي زما دا د لاسونو ګوتی مو د کیږي جی جی او د لاسونو ګوتی مو د کیږي او دا نیم لاسونه کنه دا د تلینه ښکته را ګوتی او دا په جمی کې کی دا جمی کې کیږي کدا په اوړي کې کیږي دا زم زیات تر په جمی کې په اوړي کې صحیح او صحیح دی چې څنګه دا و دشو او ما سره پور دا د سونی کنه او جواب دی او دا چې درنی شي بالکل جواب درکو جواب درکو بالکل شوګر لږه نشته کنه وی بالکل بالکل جی بالکل کال ډیر مننه دا داسې وشي ما جبین چې جمی کې اکثر دا مونږ ورته یو بیماری ده چې هغه ته مونږ چل بلینز وایو نو هغه چل بلینز چې نو د ګوتو ته هغه کې لغوندې دا اودیشي او دا بلوشي او دای کې دا میګی کېدل او نم نس کنه اودیشي نو په دې وجه باندې د دې ټریټمنټ په کار دي ځکه چې بعضي وخت خدا داسې بیماری ده چې لکه دې کې داسې بیماران هم مونږ لراغلي دي چې ینه هغه ګوتی دوره ماجبین خراب شي ځکه چې هغه کې بلډ سرکولیشن مسلې وینې گردش ورکې نه کیږي نو په یخو ملکونو کې لکه دا سایبیریا رشیا او دا علاقې دا په دغه کې خودي بيماري کې اکثر التا دا ډیره سویر وي ډیره سویر وي چې او ګوډي ورنه پکې کټ کیږي نو دا چې دې بالکل علاج تا خو دا چې دې د پاره بدا قتل بغواړي نو دې ته زمنګ د پیښور سنټر نږدې او کد سمیلا والا نږدې نو بالکل را دي ولی کې اسلام آباد کې جمعه پیر او منګل زیم د سانه مخامه پورې دلته امرا واستې شي خود دې علاج ضروری دی ځکه چې ګوتو کې کم نری نری رګونه دي کم ته چې مونږ کپلې ریز وایو چې اغه کې مونږ داسې دوانې ورکو چې اغه کې اغا سرکولیشن اغا او دا چا د دې تم تاسو ورته چې کوم کولډ بایټ هم ویلې شي او جی سنو بایټ څنګه چې کیږي او سنو بایټ څنګه چې کیږي دا کولډ بایټ هم لکه نه دی دا ضروری دی بالکل مپاره بالکل جی اوم دې سره به موږ والو وړه شاته دما د مینه واپس راځو ډاکټر صاحب سره درته موجود دی یقینا تاسو انتظار کوي ستړي مشي وزل بیا جی تاسو ټول ته وایو ډاکټر غفار علی خان زاده سره موجود دی جی د هومیوپاتیک په فیلډ کې دا غوي ماشاءالله 20 سال تجربه دی جی یقینا تاسو ټول دا غوي د نوم واقف هي خبره ترې مونږ تاسو لستاسو د کال په سوال کې هم ډاکټر صاحب تاسو ته ریپلای درکې ور سره مونږ په وجود کې په مختلفو ځګونو کې چې کم ستغونه یا غوټي وي هغه کم نقصان دی وي کم نه وي پاګه ډاکټر صاحب تاسو ته رڼا واچوله ډاکټر صاحب یو خاص نن سبا چې غټ پرابلم دی هغه د زنانو ته د بریسټ کینسر دی او کی موسلی چې ډیرو زنانو ته پته نه لګی چې را دی کې څه ګلتی ده دی کې څه ستغ ده او د دې معلومات چې کله غوي توشي آیا دا چې کم ستغ وي دی کې درد وي تکلیف پدې کې موجود دی بالکل ګورې جی کنه بعضی زنانه هغه زنانه چې هغه مثلا ماشومان لپه نه ورګي جی مثلا ماشومان پیدا شي هغه سینې ته نه چی په ول نه ورکی نو بیا هغه زنانو کې اکثر د بریسټ ټیومرز چې ورته مونږ وایو کم ته چې مونږ د سینو غوټي وایو نو هغه کې هغه غوټي روخي یا هغه چې کم ګلینز وی کم کې چې ملک هغه پاس کیږي یا ملک ډکس شي وی زه خبره هغه کې مال ته لیمپیټینګ ګلینز وی هغه بن شي بلاک شي د هغه په وجه باندې هغه کې غوټي جوړي شي هغه غوټي نو هغه مونږ ته بد قسمت نه بعض زنانو کې هغه
مالیگننٹو خی جی بعض زنانو کہ اگر بنا ان وی صادر اسولے وی نو دا کینسر یو داسی سیس دے کم یو گڈ لگا مثلا دے انسان بد قسمتی راشی کنا بیڈ لگ راشی ما جبین نو آغا بس دغه شی چې کینسر کا سیناری یا مالیگننٹ شی او بعض وخت آغا خوش قسمت ہے نا آغا گڈی کالر دیجی مسر السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام رور جان سو کو د کم زینا حق نواز خبرې کوم جی د چیل سو جی جی ڈاکٹر صاحب تاسو اوری حق نواز صاحب تاسو خبرې وکړي جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سر زما دې کور ورسا پملا او پدې ګس لاس باندې لکه تکلیف سے سر درد وی پدې مټه صحیح ده نو هغه دې ډیکس کې ډاکټر وی چې سمستا ده نو باغې وجه پدې خپکی او پدې لاس کې ټول یو درد شام ګیره دي صح صحیح ده جی سر بالکل چرتا معمولی ضرورت نشتا کانجو ٹاؤن کی جمعرات پر روزمان ملتے راولے جمعرات پر روزمان کانجو ٹاؤن کے اے سیکٹر دے 46 نمبر آغا کلینک دے زمنگا نو دا کوشش ہو کہ 46 نمبر پلاٹ کی زمنگ کلینک دے سر دی احتیاط سے پکار دے چھ احتیاط دا دے چھ وزن نے نو چتی یا کوشش تے دا کئی چھ لوگوں تے سخ کٹ سخ بیڈ باندھ دی سملی او دا دی مجبن میاش کدن ندن ٹھیک میاش کدن ندن ندن ٹھیک کی دل تے زمنگا دا کے ٹو یو آغا زمنگا آغا دا آغا دے کنا خبروں والا کنا آغا نیوز کاسٹر دے آغا تا دا قسم لا کے ورتا سلپ شو دا ورٹیبرا رومبو سیکرل ریجن کے را غریب کلینک دا را غی او دور ایم آر آئی ورسر او ماتے وی چی دا خود ہی ہماتے ہوئی چی اپریشن بکم اور دے کے نو ویدا ہمزنگ ایموپیتی کے دے یوی اپتی کار دے الحمدللہ آغا درے روزی دے ویو خوڑا ماتے ہوئی دا خو بالکل ٹھیک شو دا خو سم جادو نو میں او ہیموپیتک میں اکثر میں جزنگ مریضان ٹھیک شنو دی بیا دا ہوئی چی دا دا جادو دا وائی دا بالکل ما پریشان الحمدللہ ترنا نا پوری ٹھیک دے حالان کی اغیو اور تاوی چی اغیو کلیٹم دے چی تبا دا غبا کے سرجی ریوا کے نو الحمدللہ دا ٹھیک کی بالکل ما پریشان اکی صحیح جی کالر دی اسلام علیکم السلام جی روڑ جانا سو کو دا کم زینا امتیاز خبرے کو امتیاز بھائی ڈاکٹر صاحب تاسو اوری خجی ہلو جی جی خبر ہے کوئی ڈاکٹر صاحب اوری تاسو ڈاکٹر ما ماشمان جی بدی سرون کی خشکی راضی بس مطلب مختلف دوائیں ولا دغه کو بس کیا غسل ختم شي بیا خشکی شروع شي بدی خجی ہاں سو ورته شروع شي جواب در کو جی خشکی سر خشکی خا بالکل بالکل ما پریشان کی کہ بعض وقت داسی وشی بدن کی وختو کی یا بدن کی بعض خشکی کنا اگی تمنگا لوگوں تے سی بوریا وایو کنا نو بعض وقت غلین زوی اغه بنوی مثلا دا پاس نہ پی ال سر لوبریکنٹس دا لا گول یا وختو کی شیمپوان او دا د خشکی کنا انٹی ڈینڈرپ اغه مختلف قسم طریقے استعمال نو اگی سر اغه وقتی تے اور خشکی شي خود دن نا مجبین لکه د اسکن کې د نن خپل ګلینډز هم دي کنه چې هغه اویل فری دی هغه چکم هغه سیبم پیدا کوي کنه هغه اویل هغه سره هغه چکم دی نو هغه ویټ وی او هغه ویختو سرمن هغه د انسان غوړی کنه نو کوشش دا وکړي دی را ول دی د اسلام آباد نږدې دی نن هم زه یو چې د دې ټریټمنټ وشي او د نن چکم دی خوشکې سره ویختو او اسکن هم متاثر کیږي او اسکن ور سره جی بیا کریک شي ویختو دې سره غورځي کی ویختو ور سره ماتيږي او ویختو تخپل هغه پروتین هغه خوراک پورا نه ملاويږي نو په دې وجه باندې د دې منګ انټرنل د دې په خېټه باندې علاج پکار د وسلوړ میاشتې چې دا سرمن کې کم کم ځای کې هغه د اور آغا کو بنشی وی دی گلینڈز او سیبم بن دی چی آغا کو لوشی او آغی کے آغا خپل لوبریکنٹ شروع شی چی سرمن غوڑ چی آغا رائٹ جی کالر دی اسلام علیکم ہلو اسلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم جی وعلیکم السلام انگا تچا کال کرے شکر الحمدللہ نگت خبر کم لاہور نا جی نگت وائی ڈاکٹر سیبا اوری تاسو خواہ جی زه چې سفر کې را پاسم زما د سر باندې دا زه درد یو زما مسله مې دا زما رسولې ده دویمه مسله څه ده ګله رسولې مې ده نو ډېر علاج کوو دوباره بیا دا نو ډاکټر راته وی چې دا دوا یا نه سره به ختمي کې نو وی چې کنټرول وشي ما دا ډاکټر سره دې معلومات نو ا بالکل جواب درکو ها بالکل ما پریشان کی کہ بالکل رسول دوائیں سر ختمی کی فی الحال دی دی او دوائی چ غمنگ ورته وای چې فورن دی راوالی غدی شروع کی غی تمنگ وای تو جا
تو جا تا دارو تاسو په 30 طاقت کې راواله 15 کترې د شپې خوره دا تاسو فورن شروع کې دې سره بل دوايي دا غي ته منګه کلکیریا فلور وایو هغه په 6 طاقت کې راواخله کچری دا تاسو نه یی نو بیا تاسو ریپیټ کوم دا پروګرام کته شي نو د دې تاسو سلور سلور ګولې سار غرما ما خام خوره دا د رسولو د پاره خو فورن شروع کې دا چې تاسو څنګه شروع کې دا دوا دواینه بالکل رسولې به ما جبین نه غټیږي او بیا فردر علاج د پاره د دې کلینیک ته راتل په کالی چې دا وګورو چې دا کم قسم رسولې بالکل سید جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی مونږ ته چا کال کړي ما څنګه راځه کم کړي لاس ته بالکل دیدی نہ پریشان کی دا سر بان استرگ بان درد چ دیدی تم مائگرین وایو جی سر جی یعنی درد شکی کا یعنی سرے مرتا تاسو ویلے شی بالکل دید پار دیدی ہیموپیتھک سٹور نہ یو دارو دی چاغی تا منگا سنگنیری وایو اگا دارو تاسو را والے سنگنیری اپ 200 طاقت کی کله چې سر خوږی 15 ساس کی خوره بیا وګوره کتا اوس ته په خبر نیس دی وی کہ اسلام آباد نیس دی مزید علاج د پاره چې اغه تاسو د مرې غوټي وګورو چې دا کم قسم غوټي دی ورته دا غي مطابق دا غي علاج شي سر دی کې اوس چې موږ کله د مرې د غوټو خبره کوو نو هغه به خطرناک کې دی شي بالکل ګوره اره و غوټه بدن کې چې کم دی نو هغه ماجبین خطرناک کې دی شي هغه نظر انداز کول نه دی په کار خو چرته چې موږ دلته سرویکل لیمپیډنایټس یا سرویکل ایریا کې دی سټ کې زمنګ کم غوټي وشي کنه نو هغه کې بیا دی چې هغه کې بیا ډیر هغه سره بیا موږ ګورو چې ایج وایز ګورو کنه چې عمر سره ده کنه د عمر مناسبت سره بیا کی مونږ ورو چیرې دا غوټي خطرناکي کې دي شي دانشي کې دي سم ټایمز کله کله مونږ ته ټي بي ګلاندز وایو نو هغه ماشومان کې یا زیاتو یا درمیانه عمر خلکو کې هغه سټ کې غوټي روخي جي هغه علاج ته مکمل خدا دې چې دا بيماري نظر انداز کول نه دي اگزیکټلی جی السلام علیکم هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام دا مجبین دا ڈاکٹر صاحب سے خبر پول جی ڈاکٹر صاحب اوری تاسو جی بالکل اوکے خبر ہاں ڈاکٹر دبئی کی لائف کوم کافی ٹائم میں 12 سال نا جی جی اور اسکول بس ڈرائیور ہم جی جی اسکول بس ڈرائیور ہم تو اگر بس چلوں گے اسکول جی جی سر جی مت دی ملا سکتے تھے تقریبا دا کافی ٹائم رہے اس کو زما لگ ویٹ ہم جس سے جو ہے نما ویٹ بالکل فٹنس برابر ہو صحیح اور ڈیلی ایکسرسائز ہم کوم صحیح اور کہ مطلب لک رکھا تو اگر میں کم کرے سر جی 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 بالکل جواب جی جی بالکل جواب جواب مہربانی کال کو شکریہ دا بازی وقت دازی اوشی ماجبین ګورا ویټ چې کله زیات شي ملا بخا مخا خوږي نو کوشش دا به کار دې کاروم د ډرایوینګ دې بیا خپل بس چلی بالکل دې نه پریشان کی خودی ته زه یو دوايي خیم چې دادی بالکل ځان ته رغوړی او دادی شروع کی دې ته مونږ وایو کلکریا کار په 200 طاقت کې کلکریا کار په 200 طاقت کې تاسو د هیموپیتیک دارو دی جرمنی دا تاسو ځان ته پیدا کې رغوړی او دا تاسو 15 ساس کی سار 15 ماخام خوره دا خود اوس نه دی دی نه نه دا وی را پیدا کی دی چې ارزه کی دا دی شروع کی چې دی وزن زیات نشي او دی سره بده دی ملا درد هم تقریبا 15 سال اور ابتو کې بالکل ختم شي او وزن مهم کنټرول شي کوشش دی دا کی چې وزن نه نور نه زیاتی سب دا وای سره کی چې دی په خپل د وزن د کمیدلو کوشش کی ایکسرسایز دی کی او کوشش دی دا کی چې دی یو ټیم روټه پری دی نو ان شاء الله دی وزن با دا کی پزی دی بل صدا سی سلاد اس سیب شو سلاد شو مولے شو اٹے پر شو بالکل آغا السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب تپوس کو جم گئے جوڑ میں بیمار ہے جی ہاں جی بالکل جی جی بھائی تپوس کو وہی ڈاکٹر صاحب تاسو اوری ہاں جی جی بھائی ڈاکٹر صاحب تاسو کو کوئی چاغد ہاں بالکل تاسو وائی جی تاسو جوڑوں نو کم جوڑوں نو کے زیادہ تکلیف تھے وزن
سورا بھائی ہو دوسا وکیلو بھائی نا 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 دوبرا نا دیکھو صحیح جا اتیا دے خجی خواہ وزن زیادے وزن خورے کم کے او دے دا پارتا اس تا دوائی خیو خواہ دیدے ہم کل کے لیے کار پا 200 طاقت کے رواخ لی دا ہیموپیتک سٹور نا دا جرمنی سارے دی خوری پینز ساز کی پناہ را ماندے نو دے سر وقتی تا ورد دی جلو نا با ماجبی نو نخرابی گی او دے دی وزن با دے دا ویسر نو نزیادی گی او بیا با دی تا پیخوار یا سواد یا کمز منگ اسلام آباد کلینک نیز دی نو بیا با دی رازی دی لو مکمل تسٹونا کو علاج بولا کو پیل حال دی کل کریا کار 200 طاقت کے دیمونگا مردان نکول کردی آو نو تاسو تا جی بیا خور اس میلا نیز دی دی خالی پا روز میلا زکلی دی زو ما حال تا زیم گنا نو تاسو بیا دا ہفتی پا روز مانی حال تراش ہے او فیل حال تاسو را گجو خان کے بلا دا ہیموپیتک سٹورونا دی آغینا کل کریا کار پا 200 طاقت کے دا تاسو رو غالے او دې 15 ساس کی سار پناه روانه خوره دا د وای خو تاسو نن راغواله نن دا شروع کې چې تاسو جوړونو کې فردر ډیفارمټی یا فردر آسټیوپروزیس ہونے چی جوړونه مزید دا گیسو نشي ډیمیج نشي ٹھیک شو سر تاسو چې ویلو چې په تاسو تر ډایټ چارټ در کومه دا چې کم خلک غریبانه ډیر د وزن نه پریشان دي نو هغه هم تاسو راتلونکو پروګرامز کې ان شاء الله بالکل هغه کې به مونږه بالکل دا وکړو اسی عموما چې د وزن خلک کمول شروع کوي نو تاسو کم کم سیزونه په خوندو باندې دے کنا چھے ماجبین سمپل خبر آرہا زبے ما کنا چھے ڈائٹنگ چھے دے کنا نو دا دیر خراب سیز دے زکر چھے دا سی مریضان منگل را آگری جی نا کیا والا کان چھے اگی ڈائٹنگ سر گردے خرابی چھے اس طرح گو نظر کمزور چھوے نو کوشش دا کوئے خورے ہر وقت خورے خو لکه مثلا لگ مقدار کې لکه ځان مړاوې نو کوشش دا کوي هر څه خوره خو ځان مړاوې لکه مثلا کم مقدار کې جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی مونږ ته چا کال کړې جی جی ڈاکٹر صاحب تاسو اوری جی چې څه مسله ده تاسو ڈاکٹر صاحب سره ڈسکس کړئ جی خاجی د سر وختم خيجي خاجی ڈاکٹر صاحب جواب در کوي خاجی بالکل جو دته مونږه هیر فال یا الوپیسیا وایو یا بعضی وخت دته بیرنس هم وي که خاندانی خاندان کې دنه گنج اپن وی کنه پسړو کې او هغه کې مثلا وخت پرې وزي د ټیمپرز نه او د سر د مز نه نو دې ته مونږه بیرنس وایو کنه دا خو یو انهریټډ ډیزیز دی د دې علاج خو نشته د دې د پارا ترانسپلانټ چې دی نو دا خو کامیاب دی او بل اسی هیر فال ورته مونږ وایو نو هغه هیر فال اسی وخت غورځيږي کنه اسی خو ماجبین دروازه کې د انسان سلو پورې وخت غورځيږي نو دا نارمل دی خو دې نه زیات کې مثلا موټي موټي وخت غورځيږي نو دا بیا دی علاج کار دے او موږ سره هموپیتی کې د دې ډیر ښه علاج ته الحمدلله نو کوشش دا وکې تاسو یو دوايي واخلې چې اغه ته موږ وایو اسید فلور اغه اسید فلور دوايي تاسو په 30 طاقت کې واخلې اغه خوره 15 ساس کې سار غرمه ماخام ان شاء الله وخت به ور سره بالکل تاسو نور نغورځيږي خو فردر مکمل علاج لپاره بیا تاسو د وختو چیک اپ ضروری دی بالکل جی داسره والو وړه شانته دما د مینه واپس راځي سړی مشي وزل بیا جی تاسو ټول ته وایو ډاکټر غفار علی خانزاده زموږ سره ناشتي تاسو کال راځي او موږ زیات نه زیات تاسو کال ځخلو چې تاسو مطمئن یې چې ډاکټر صاحب دلته تاسو له مشوره درکې یا چې تاسو له د دوايي او سري کمنټ کولای شي هغه تاسو درکې موږ سره کالر دیجی السلام علیکم سلام جی روړ جان اسوک شوکت خبرې کوم اسلام آباد نه جی شوکت بھائی ما غوډر ته یو کړو خو مې راوي کینه هزه شکر دې چې کال ملاو شو ډاکټر صاحب تاسو اوري تاسو خپل خبرې وکړي جی زما کور ولا دغه شوګر دې جی جی او تقریبا د شپږو میاشتو شو علاج ملاج کیا ګولې دواني باندې خو دې کلا پرېز جا شروع کی کنه ها جی نو بیا هغه شوګر بیا دغه شډیر شي خاجی چې پرهیز زیات شروع کړي نو شوګر ډیر شي نه چې پرهیز کم کړي کنه پرهیز شو او چې پرهیز پری دي چې پرهیز پری دي نو بیا شوګر زیات شي جی جی او چې دوا نه بیا دغه شي بیا شروع کړي بیا د 140 دغه دغه ورځي بیا او وزن یې سوره دی وزن خو مې تاسو نه غړي دغه یې تقریبا 60-70 خو وي صحیح ده بالکل د شوګر علاج ته بالکل ټولې دوا نه ور باندې بند کې یو دوا یې مو ورکوي ک انسولین خو وګور کې هغه پم بند کې دا ټول سوره د شوګر دوا نه چی دا ټول زهر دی او دا شوګر ټیکی نه الټا ګردی فیل کوي تاسو کوشش دیو کې دا مریض را ولې چې دې ته مکمل هموپیتک قدرتي علاج شروع کو ان شاء الله بالکل ٹھیک بشی او ټول دوانه ور باندې رو ری بن کخا نه تاسو اسلام آباد کې ډاکټر څه کم دیګه دل ته بالکل جی 9 مرکز کې بالکل دل ته تاسو راولې نن سبا میډیکل سینس چې سور ریسرچ کړي دي
نسوره د شوګر دوايانې چې هغه چې سوره انسان ته نقصان رسی سوره هغه نه ډیمیج کی سوره د شوګر دوايانې لیول ډیمیج کی سوره هغه د انسان ګردی ډیمیج کی نو دور ضرور شوګر نه ډیمیج کوي ها دا خبر خپل هسپتال ته اوس کې ور دي نن ته زو کې اړین کې ما جی جی تاسو د کیرال تاسو د کیرال کیرال امپلایمنت دور ډیر ماته راځي تاسو د کیرال ډیر مریضان ماته راځي الحمدلله داسې داسې بیمارې روړې دي چې هغه کیرال کې نه دي خېشوي الحمدلله هغه اوس چې کم دی بالکل 100% هغه مریضان ټیک دي مطمئن دي دا د روړې چې علاج چینج کول پکاري که یو علاج کې هغه آرام نه راځي نو علاج بدلول پکار دي لکل دا دواین الا الموت د مرگ نه سوا الله تعالی د هر مرض علاج رایسته دی خدا دی چې دا علاج بل ضد دی علاج بل ضد کې دا دی چې هغې کې په زوره باندې بیماری ټیک کول دي او زمونږ علاج چې دی دا علاج بل مثل دی مونږ د مریض د مزاج مطابق د هغې علاج کوو لکه د شوګر دوه مریضان مونږ سره راشي نو د دواړو مزاج مختلف دی د دواړو باډي جنټیک میک اپ مختلف دی نو په دې وجه باندې د هغې دوایانې هم مختلف دي بل زمونږ دوایانې چې دي دا مونږ په ځناورو باندې نه ټیسټ کوو چې بیا انسانانو له ورکوو زمونږ دوایانې ټولې په انسانانو باندې ټیسټ کیږي هیومن ټیسټډ دي په دې وجه باندې په شوګر کې په بلډ پریشر کې د زړه په مرض کې د ګردو په مرض کې د سرمنې په مرض کې زمنګ د دوايانو افیکیسی چې دا 100% دا هغه ماشومان چې اغي په ایمیون ګلوبولیز باندې او اغي د انجکشن باندې او اغي ساپ اغي باندې بچلې د دمی مریضانو پړپوس یې کار نه کو هغه ماشومان نن مازر دي الحمدلله د هیموپیډیک په یو پونه باندې ټیک دي نو کوشش دا کوي قدرتی علاج طرف ته راځي هیموپیډیک علاج خپل کې دا ډیر زیات قدرتی او نیچرل ټریټمنټ خدا لري چې هیموپیډیک دوايانې که یو ډاکټر تاسو لا په کیپسولو کې یا په پلتو کې درکې نو ګوره هغه سټیرویډ دی هغه به نه خوري هغه ته ګلاس نه دی کړی سر ډاکټر صاحب دا کیرل نه ورکړو او ځو بالکل بالکل دې بشکلې یم بالکل جی دی راولې بالکل زه وسم یم زه به اوس کلینیک ته ځم ان شاء الله راولې چې دې علاج وکړو ډاکټر صاحب زما خبر ډاکټر صاحب جی جی زه خو دلته په کلی اسلام آباد کې موضوع ده بڑخلی موضوع به یکه باندې زما یکه ما تاریخ باندې نو بس واه نو تاسو احساسو کورواله ته کلی کې دي کنه نو هغه بڑخلی اسواد ته نږدې ده زما کانجو ټاون کې 46 نمبر بنگلا ده غزم کلینیک دی اے سیکٹر کې جمعرات پر روز بازار ته ناس يم ال 13 والے ٹھیک شو جی زیارت پر روز او د زیارت پر روز کانجو تزم سواد خلکو د پاره زم ښا کانجو کې دا کانجو کوم سره کانجو کې اے سیکٹر دی 46 نمبر بنگلا دا ها پاسپورت دفتر جی او پاسپورت دفتر سره خوا کې زمون کلینیک دی خجی صحیح ده ها ٹھیک شو جی اسلام علیکم ډیره مهرباني دې نور مازال شو غا او دې ته نږدې شو غا سر نن سبا ما جبین نن سبا د خلکو شوګر چې کم دی نو آغا ډیره غټه مسله جوړه ده بل خلک وزن هم نه کمی ورزش هم نه کوي او بل خبره دا ده چې د شوګر هغه دوايانې چې کم دي یقینو کما جبین هغه د شوګر دا مریض نه زیاتې سختی دي زیاتې خطرناکې دي نو کوشش دا کوي چې قدرتی علاج طرف ته راځي ورزش کوي هیموپیټیک علاج کوي قدرتی سبزیان خوره او کوشش دا کوي چې وزن مزیاته وستا چې شو کو تاسو په خپل لاس کې دی لکه دا د دوايانو په دغه کې نه دی اختیار کې تاسو په خپل لاس کې دی که تاسو ورزش کوي پرهیز کوي او لوګون ته تاسو وزن کنټرول ساتي تاسو شوګر باندې زیاتیږي نن سبا خو چې کم دی نو شوګر لا دام پته نه لګي چې د شوګر دغه چې کم دی نو دی سو کوی چې را دا ساره پنار باندې 200 پورې نورمال وي په خوا په خوا دا چې کم دی نو 250 پورې ساره پنار نورمال بیا وروسته چې کم دی نو دی فګر رو غورځو نو 100 رو غورځو چې 100 رو غورځو نو وی چې 100 نه لاندې لاندې دا په فاسټینګ کې دا به نورمالي نو تقریبا نیمه دنیا د شوګر مریضان کړه په خبرو ورسی نو دې کې یو دا بزنس هم دی کاروبار هم دی کنه دا خو میډیکل انډستری دا دی خو چې کم دی نو دی خو چې کم دی نو چې شوګر کټونه خرڅیږي دی خو د شوګر ماشينان خرڅیږي هر کور کې یو د شنو دا میډیکل انډستری دا میډیکل ساينس چې دی هغه ډیر رسته پاتې شوی دی لکه یو بنده دی دلته یو ګنټه منډه ورکا نو بیا د شوګر وګوره د شوګر به نورمال وي یو بنده د سر را پاسې دو او د سونه خواله او د ګرځي
او دې چې کم دی نو دغه کې نو لیور به چې کم دی نو بلډ ته به ګلوکوز خولیږي د شوګر به خامخا 200 راځي. دا وجه دا چې تاسو کټ کې ملاسی لا د کټ نخ په مول کته کوي او تاسو خپل شوګر ټیسټ کې نو بیا بس تاسو شوګر دغه بس تاسو چې کم دی نو الموسټ دا بس تاسو نارمل شوګر. باقي دا خو ډیلی مثلا فلکچویشن کې ما جبین یو باندې معمولی ایموشنل شو غصه شو د دې شوګر نوم شته ته ولا شوګر چیک کا هغه وخت کې بده شوګر به 300 ته رسیدلی. نو دا یو نارمل فینامینا دا دې باندې لا تر اوسه پورې میډیکل ساينس په دې باندې پوهیږي او میډیکل انډستری چې دا میډیکل انډستری خو دا وایي چې ستا شوګر 300 دی به شامل انسولین شروع. نو دا میډیکل انډستری جدا ده میډیکل ساينس جدا ده. میډیکل ساينس دا وایي چې یار ته څنګه دی چې کم دی نو د لاول پورا ډیټا جمع کا د خوراک چینج کا د نیچرل لایف ترا والا د ورزش ور کا د ټینشن ختم کا دا غین بعد بیا د پنسولین باندې چوا کا د شوګر دا. نو دا چې دا ټول دغه د فیزیولوژیکل فلکچویشن دی او مثلا یو بندر دی غوسه شو ماجبین د بلډ پریشر وګوره دا بل چانوي یو بندر یې سار د خبره پاسې د کټ کې ملاسه بلډ پریشر وګوره نورمال. نو دا چې انسان دا سه بالکل هم نه دی او بالکل دا ایکسرسائز پکار دے لوگوں تے نارمل قدرتی زندگی دے طرح تل پکار. کالر دیجیے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. انت چا کال کرے؟ جی میں مریم خبر کو سواد نا مریم باجی سے سب چھوڑے جیسا گور میں مریم جیسا کو کم تھا او دا سے نے لے جے ما کال تک تو ملا شان لوئے چې زړګیا چې ته دومره په مینه زموږ شو ګورې او کال دی راته وکړلو ته موږ خپل ټایم را کړلو نو دا خو ډېره غټه خبره ده. جی ما دا څه څه ته پوس کوم د ما عمر 20 کال لګا نه. جی او وزن می 60 کیلو به تقریبا ني 60 کیلو او جی وزن مې زیات شوی لکه زما بیا دې ته وای کنه چې پېټ دې مورکا خزړګیا ډاکټر صاحب خو به زیارت پورس درځیم او باقي چې مشوره دا بم تاسو له زده کې خګول. بالکل جی بالکل ڈاکٹر صاحب جواب دے رہے پخو بانی دڑی موزڑگی یقینا داغے وزن میں خسے وائی کنا کنا نجی شو پر مگر اس بیماری سے نہیں سر کو بس پکو والی دی زیاد دل دی او ویٹ زیاد تے کنا ویٹ اگے 70 کلو دے. ہاں صحیح دے ڈاکٹر صاحب جواب دے کے جڑ گیا. بالکل میں پریشان آ کے بالکل جوڑوں نو علاج خوشتا مالتا مریضان راضی ڈیر زیادہ راضی الحمد للہ ٹھیکی گی نہ صفا کرنا چھ سواد کے دا گاڑی ماری ڈیر شوی خل کو گھر دے دل کم شوی اور سر دی طرف دی علاقوں کی ٹینڈنسی زیادہ. ہاں بالکل دی علاقوں کی کہ دا جائنٹس ٹینڈنسی دا زیادہ بالکل دی دی نہ پریشان آ کی گی بالکل بازی وقت پجینا کو کہ دا ہارمونز کمی بھی شی دا وجم وزن زیادہ وزن سے باشی جی اور انشاءاللہ دی تا کلینک معلوم دے اے سیکٹر 46 نمبر آغا ہاؤس دے کاجو ٹاؤن شپ کے بالکل ان شاء اللہ رادی شی بالکل علاج بھی ہوشی بالکل جو کہ 20 سال عمر کے سر 60 کے جی بھی الگ سے بات بالکل دا ہارمونز کو وجہ باندھی جینا کو کہ اکثر دا زیادتی کی اور دے سر سر دا مخمانی بھی اختو دا سیزن عمر سے بالکل دے سر بیا بالکل فیمیل ہارمونز اگے کہ اگے انڈروجن زیاد شی ٹیسٹوسٹیرون لیول اگے کہ لوگوں تن اگے پ وجہ باندھی بیا منگ ورتا ہر سٹی زم وائی باڈی باندھی ان وانٹڈ ہیئر چکم غیر ضروری بابو وی اختی اگے دے بالکل دی منگ پخیٹ علاج کو بالکل ٹھیک ہی الحمد صحیح ڈاکٹر صاحب منگو مغا خبر کولا دا گلٹی سو پوری چمون سر بل کال نہیں راغل ہے منگو مغا تا دا کالر دیجئے. اسلام علیکم. ہلو اسلام علیکم. سلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. سات محبر علیکم جی. جی جی بالکل بھائی ڈاکٹر صاحب تاسو آوری جی جی زما پر سر مانی دے پر سترگا پر او سیڈ بانی جی جی کم طرف باندے رائٹ باندے کا لیفٹ باندے جی بالکل جواب در کو بالکل ددی تا میگرین دے کنا دی تا منگا ددی شکی کا یا
دیتا مونگا پختو کی ورتا نیم سیرے وایو جی بالکل دا ٹھیکی کی دیتا خو رسوات دینو دیتا خو زیارت پر ازل ترات لے جی باقی معشوم تے دی دیتا چکم دما دا تو دمی معشومان مول ہپلار تے زدا ویم چ بالکل دا ہی ہیموپیتھی کی علاج کرے پر نور تے کی علاج کی د دمی بغیر د سٹیرائیڈ نہ بغیر د نوبلائزر نہ او بغیر د انہیلر پمپس نہ اس سیزم نشتا نو کوشش دا کرے چ ہیموپیتھی کی من سر د دمی دا پر پزرگونو قدرتی دوائیں دی او وغی سر چ مریض ٹھیک شي نو داغه باڈی امیون سسٹم او داغه وایٹل پورس چې کم ډیرنچي وي هغه نورمال شي نو په دې وجه باندې ماشوم په زیر زما سو ما سره چې سوره د مدامي ماشومان دي د استما الله غي په دې جمی قسم نه ما جبین اس کریمونه خوري یا خوري او ټیک ټاک هیڅ مسله ورده نه کیږي نو کوشش دا کوي چې هموپیتیک کې د ماشومانو د دمی علاج په دوه درې خوراک سره کیږي دا بالکل راواله او دیتا بالکل چې کم نه نو په دمه کې څه قسم سټیرایډ یا نوبلایزر یا د دې سیزونو ضرورت نه راځي نو کوشش دا کوي چې قدرتي طریقې سره یو بیماری یو مرض یا یو ماشوم دمه د هغه پرپوس د هغه هغه سی او پی ډی کرانیک ابسټرکټیو پلمونری ډیزیز هغه په معمولی قدرتي دوا سره ټیکیږي نو بیا د سټیرایډ او د دوره سختو دوانو څه ضرورت نشته نو کوشش دا کوي راواله دا بالکل هموپیتی کې دی باندې ماری سرچ کړي دي هر قسم معشوم چې غم دی دا هغه د دمه نزلې زکام بیماری هموپیتی کې ټیکیږي بالکل جی دې سره واخلو وړه شاندما دمه نه واپس راځي السلام علیکم جی اوزل بیا تاسو ټولو تاسو تړي مشي مو یو تاسو توا یو چې جی موږ سره ډاکټر غفار علی خانزاده موجود دی چې کوم خلکو اوس ټیونین کړی نو د ګل پورز باندې ډاکټر غفار علی خانزاده موږ سره دلته موجود دی دا کوم سکیجول به موږ په اینڈ کې اوزل بیا تاسو توي چې کم کم علاقو کې کم کم خارونو کې اغوي چې دی کم ځای کې موږ سره جی کال شته موږ سره جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام غږ کوو کنه بالکل میں پریشان رکھے گئے تاسو په دې باندې مختلف قسم کریمونه بالکل ملګوي او د دې علاج می مکو عامه د مخ اب بالکل به تاسو جواب درکو تاسو ټي وي ګوره د دې ماجبین د مخ دانو نه د داسې ینګستر جینا کوله کانو کې د دې بالکل موږ سره 15-16 ورځې کې بالکل دا 100% کې خو د دې موږ په خېټه دواني ورګو دې ته د سمیلا کلینیک نږدې د هفته پر ورځ خالی پر ورځ یم ځان دې ټلیفون کې ځان دې نمبر والی او زه د هفته پر ورځ باندې ساري اصل ډاکټر چې د علاجونه کې بیا خدا مخ کې د کند بیا مخ کې هغه ټیشو سکار جوړ شي کند جوړ شي بیا پکې به ختم راخیږي او بل اسم د جینکو د دانو د پاره چې سور کریمونه دینو هغه کپنه هغه کې سټیرایډ دی او هغه ټول هغه دانو نه علاوه هغه کند نه علاوه هغه په مخ باندې ختم راخیږي نو کوشش دا کوي مخ باندې سره پاسې مخ په ګرمو وبو باندې وینځي او کوشش دا کوي چې مخ باندې کریمونه ملګوي او دا بالکل 100% په خېټه باندې د وایو خوړې چې دا د ځوانه کې دا د لږ وختي دا د دې صحیح علاج کول پکاري ځکه چې بیا ټول عمر د پاره مخ کې هغه کاندي او هغه بیا پاتې شي واپس نه ډکیږي السلام علیکم وعلیکم جی وعلیکم السلام موږ ته چا کال کړی جی عدنان اکبرپور نه جی ها جی ډاکټر صاحب تاسو اوري ښه تاسو خپل خبرې وکړي جی جی ادا دې څه زمونږ والد صاحب دا جی دا غي شوګر او بلډ پريشر دواړه دي صحیح ده بالکل جواب در کو جی جی بالکل دا غیر پرمغو دا ادرک دا کاوا ایله بهتر ته کنه جی بالکل جواب در کو بالکل دا ادرک کاوا ډیر زیاته خدا وګم خدا او بل بلډ پريشر دا چاچ بلډ پريشر نه کنټرول کیږي نو هموپیتیک کی جرمنی والے یو ګولۍ جوړی کړی وی چې هغه د ادرکو د اوګې نا کیپسول جوړ کړی هغه ته مونږ وایو R79 او دا دوره خ کیپسول لیکنا ما جبین چې بلډ پریشر بالکل یو بیټا بلاکر او یو ډایوریټک سرا هغه پیشاب اور دوای سره بلډ پریشر نه کنټرول کیږي نو دا R79 دا سی کیپسول لی چې دا بالکل جرمنی والا د ادرکو د اوګې نا دا جوړ کړی دی خدا 100% دے سر بلڈ پریشر کنٹرول کی گی نو کوشش دا ہو کے چھ تاسو ہیموپیتھی کی علاج خپل کے آگے کے دا سے دوایا نی چھ آگے سا سائیڈ ایفیکٹ ہم نی اور تاسو بلڈ پریشر اور گردے ور سر نارمل بھی زکا چھ اس بلڈ پریشر تا نہ کنٹرول کے نو دا آگے سیکنڈری کنڈیشن بدائی چھ ستا گردے با پہلی شی بس ہم بلڈ پریشر کنٹرول کل پکار دی
که بلډ پریشر کنټرول نشه نو دا د انسان ګردې فیل کی، که شوګر کنټرول نشه د انسان ګردې فیل کی، نو په دې وجه باندې بلډ پریشر سره او شوګر سره دې سره چې کم دی نو ګپ نه دي لګول پکار، دا صحیح طریقې سره کنټرول کول پکار دي، ځکه چې یو خو دې سره مجبین بیا نظر ځي او دویم نمبر دې سره ګردې فیل کیږي. نو کوشش دا کوي چې د دې هموپیتک علاج ډیر زیات کامیاب دی او الحمدلله په قدرتي دوانو سره زمونږ د بلډ پریشر مریضان هغه کنټرول دي او دا دی چې ډېر ښه طریقې سره هغه ټیکیږي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی زمونږ ورور کوم ځای نه منتقل کړی؟ جی اقبال پردان نه خبرې کوم. جی جی اقبال بھائی، زما عمر تقریبا 55 سال پورې دی او زما د ګټنو باندې کم از کم د 15 سال نه تقریبا درد او اوس دی اقلس روزو کې ډېر شدید شوی. دواړو ګټنو باندې ډېر زیات شدید درد کوي، نو ما ورته پټې مټې چولې سر د شپې گزارو کی مخکې به مې هوموپیتک میډیسن استعمالول خو هغې نه خوشو بند کړي مې دي. او مردان نه خبرې کوم. جی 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 جواب در کوي ډاکټر صاحب. خیر بالکل جواب در کوو. یو خو داس چرو کنه چې دغلته د گجو خان روډ نه توجا کیو کې توجا کیو کې او سولیډی گو پکیو کې دا دوه دواینه روري راواله لاس لاس ساس کی سار غرمه ما خام دا خو فورن شروع کړه چې د ګردو چړونه دی هغه کولو شي ځکه کچره دا نیپرونز بند شو نو جی اف آر بده را پریوزی فلټر ریټ بده را پریوزی او ګردې بده بند شي او سی آر اف کرانیک رینل فیلیر ته ولړ شي. نو کوشش دا وکړه چې فورن دا راواله خپل شوګر ټیسټ کا توجا کیو کې او سولیډی گو کیو کې دا فورن راواله چې ګردو چړونه دی کولو شي او به ور سره خې ډېر ډېر روز کا او بیا د هفتې پر روز باندې سمیلاته راشه چې زه وګورم ستا مکمل علاج وکړم، ځکه چې دا ګردو سره بالکل ډېر چړل نه دي په کار. ګردې اکثر د انسان په روپۍ کې دولس نه پیل شوي او باندې ته پته ونه لګي. بلډ پریشر ریګولر چک کوه او غوړ او چکنایان بالکل مه خوره او اوبه ډېرې زیاتې اسکا او ضرور چک اپ لازمون کلینیک ته راشه سمیلاته د هفتې پر روز. خو ټیلیفونو کا ځان نمبر والا ساره 9 بجو نه د ماسخوتن مانځه پورې زیم بالکل تاسو دغه ټیم کې ځان له ټیم والے راشه او دا سولی ډیګو پکیو کې او توجا پکیو کې دا دوه دواني گجو خان روډ باندې بلا د هموپیتک سټورونه دي الته نراوالا او جرمنی والا راوالا بالکل پاکستانه روانه لې پاکستانه دارو ګوره بالکل کار نه کوي او دا جرمنی والے دارو راواله د ویرمر شوابه دې سر وبیا چې کم دی نو دا بالکل 100% دا بچ کم دی نو دا 100% دا ټیک شي او بالکل تاسو ګردو سره بالکل دې سره غپ م لګاوي او دې علاج دې دا ضروری دی. وای کو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ګولم ته چا کال کړي کم زين وای خبرې سره واو کوم سره هلو. جی جی کوي خبرې ډاکټر صاحب تاسو اوري ښا. جی زه مور بارا کې خبرې کول پرم. جی جی وای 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 د ټي وي आवाज بند کړه ګولې ټي وي आवाज بند کړه. امي ټي وي आवाज دا امي چې کوم دا میډیسن چې کوم اچي نو هغه باندې الرجی راځي. جی جی بالکل جواب درکو بالکل. د دې امي کوم یو میډیسن اخري نو الرجی پہ راځي. د الرجی د پاره زمنګ په هم پېت کې بچي دا یو درځو نه چې کوم میډیسن او د الرجی سک چې اخري نو هغه باندې پہ د الرجی راځي بالکل. بازي د دردونو ګولې چې دی هغه سکن باندې الرجی کوي او بازي وا خدا شکر دې چې پسکن باندې الرجی وکي. بازي او مالي او بیمار راغله واغله اینه کریک کړي وا د نه اینه کې ولې الرجی کړي وا بیا خو علاج ولا ما او کسر 15 میاشتې هغه سره هغه هغه سایډ افیکټ ختم شو هغه ټیک شو، ځکه مونږ چې سوره د دردونو ګولې خورو د هغه ډیټوکسیفیکیشن د هغه زهریلا اثرات په لیور کې ختميږي. نو پازې وخت لیور به تر کمی کوي کنه چې اوس مونږ زهر ورچو ورچو لیور صفای نه کینو لیور مو پړسيږي. نو دا بالکل مه پریشان کیږي. د دې لپاره یو دارو دی اگر واخلې نکس ومیکا نکس ومیکا هغه موږ ورته په 200 طاقت کې وایو د هغه 15 ساس کې ویامي د شپې ورکوا. خدا دې چې د دې بیا کلینیک ته راتل پکاري چې د جوړونو علاج هم شي او فرد د دې د بدن علاج کو چې دې نه د ګولو د الرجي ختم شي چې لیور مجبین چې نه خراب نه شي. بالکل صحیح. خا ډاکټر صاحب کوم خلکو د چ پتر زم په فیملی کې شوګر دی یا بلډ پریشر دی نو راتلون کې چې کم نسل دی یا یوت دی دا غوي چې کم زلمی دی کاغه زنانه دی کاغه ناری نه دی الکان جن کوي غوي لپاره د خپل چیک اپ یا خپل دغه ساتي مجبین دا دغه نه دا شوګر چې دی دا ډیره کنټروورشل بیماری ده دا پته نه لګی درې او د دې دا کنټروورشل بیماری ده ماته ته وی چې دی کې میډیکل انډستری انوالا لکه اوس یو بنده ده کې دی چې د باډي میک اپ داسې دی چې د
پسار پنار 200 پوری شوګر دا نارمل دته د باډي د پاره نارمل صحیح بعضی وخت مثلا د جنگ په حالت کې یا مثلا منګ د ایموشن په یا منګ مثلا یو کریټیکل سچویشن حالت کې بلډ شوګر بزیاتیږي نو څه چل وکي بلډ ته به د شوګر د خوراک ضرورت نه راځي د انرژي نو ظاهر خبره چې دا بس نو تا دې چې دا ډیر کنټرول شي سیس دې دې کې بزنس انواله په دې کې میڈیکل انڈسٹری انواله نو په دې وجه باندې موږ لا دا نشو ویلې چې آیا دا نن سبا ګوره زه وایم چې باډي کې څه تکلیف نه کنه او بنده ته څه تکلیف نه نو بالکل د چیک اپ نه دی پکار صحیح سو بیمار ہے وہ ورکے دا ڈاکٹران رو باتی آو جی بالکل نو کوشش دا کوئے چھے کلے تاو سا سمسلہ نیشتا نو پلیز تاسو چھے کم دینے چھے کم مکا ہوئے پر نارمل جن تیرا ہوئے احتیاط کوئے کالر شتنگ سر جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ڈاکٹر صاحب تاسو ہو رہی تاسو خبلا مسئلہ بیان اگے ڈاکٹر صاحب تو اجماع دمور مسئلہ دا جی جی دا د نزدې مسالې دا یو شرط په مخ هم درد وي په سترګې هم درد وي غوږ باندې هم درد وي جواب دی بالکل جواب دا څه د کوم ځای نه خبرې کوي پیخور کے بالکل شروع پر روز بزر حیات آباد کے کنم فیسکس کی زانہ نمبر والے دادی تا چھے کم دے سینوسائٹس ورطا منگ وائیو ماجبین یو طرف نزلے جمع شی اگر نزلے چھے کم دے بلوک شی اگر تا منگ میکزیلری سینوسائٹس وائیو اگر سارا دا اوپر سی گی اگر سرگم خوگی گی سرم خوگی گی دا بالکل دا ٹھیکی گی خود دے دا پارا بدی کلینک ترازی چھے دا گرو چھے آیا پوزا کے چرتا گوخ شے وی دا پولپ تے پکی یا سینوسائٹس تے نزلہ بلاک شے ویلے چھے دا آغی مطابق دا دی ٹریٹمنٹ ہو شی رائٹ جی بلکو صحیح دا سر دا دی دا پارا صدا سی مشینونم موجود دی ساسو کلینک کے چھے کاغا دا باڈی ایگزیمن بلکل منگ سر مکمل لے باڈی چھے کبشتا منگ سر بلکل دا سی سیزون اشتا چھے آغا منگ آغی سر گورو چ آیا دا دن نه پوزا کې څه مسله ده سینوسایټ ایون موږ سره خو داسې تشخیص دی چې زمونږ خو مریض ته د ایم آر آی یا د سی ټي سکین ضرورت هم نه راځي موږ سره څومره مریضان چې راځي هغه ماچوین د سی ټي سکین ایم آر آی نه موږ بچکو ایون موږ نارمل پی این ایس ایکس رے چې دا نارمل ایکس رے هغه نه هم کوشش کوو چې بچي نو موږ کوشش دی چې مریض هغه د خپل حال وي او خپل مطابق استي والو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم مزا وعلیکم محمد عیوب سکر نہ خبر رکھوں جی جی وای تاسو ڈاکٹر صاحب تاسو وری جی دا مون پیشن زدا شوګر سا 300 پوری جی جی نو دا انسولین جی بھائی جی جی بھائی او انسولین لگئی دا شوګر سی 370 پوری انسولین سکم دا 50 سار لگو او بالکل جواب در کوشش دا کا چی تاسو یو دوائی ز تاسو تخیم آغا تاسو را واخلے او آغا تاسو شروع کے انشاءاللہ تاسو خپل انسولین آغا با جوڑی دل شروع شی کل چی تاسو باڈی خپل انسولین جوڑول شروع کی تاسو بیارو رو انسولین را کم کے ځکه چې د انسان په پینکریاس کې دغه چې کوم لبلبه ده چې په هغې کې کوم سیلز دي د چې هغه انسولین پیدا کوي او هغه چرې مړ کېږي نه څنګه چې تاسو نوک کټ کړئ او هغه نوک دوباره وشي نو دغسې هغه انسولین والا سیلز چې دي هغه دوباره هغې هغه خو په لکونی هغه مړ کېږي او په هغې کې نور نور ریجنریشن کېږي نو کوشش دا کوئ چې تاسو په الحال خپل انسولین لګوئ او دا یو دارو راواله دی ته مونږه توجا وایو توجا پکی او کې سار غرما ما خام لس لس ساس کی خوره دې سره بستاسو د لبلبې د پنکریاس خپل چې کم سیلز دی خلیې دی هغه به هغې سره جمع دی وي انسولین به انشاء الله پیدا کیږي او خپل انسولین په الحال لګوي کله چې ستاسو شوګر لیول نارمل شي نو بیا تاسو رو رو انسولین را کم کړي رایټ جی السلام علیکم ہیلو السلام علیکم شکر الحمدللہ جی بالکل ٹھیک ٹھاک جی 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 ڈاکٹر سے بوری جی جی صحیح سر درد پارا بالکل تاسو بالکل میں پریشان نہ کی گئے تاسو سر درد پارا صرف یو دارو خیم دا تاسو راواله یو ته منګه هغه وایو کالی پوس کالی پوس په سیکس سیکس کې درې ټایمه خوره او سنگنیری یا په تیس طاقت کې دا درې ټایمه پنځه پنځه ساس کې خوره دا کالی پوس سیکس سیکس کې دا ګولې دي
دا ستاسو د اعصابو د پاره دی او دا چې کم سنگنې دی یادې نو دا ستاسو انرژیسک شو ستاسو د سر درد پاره بالکل 100% دا باندې سره ټیک شي. صحیح دی جی. السلام علیکم. السلام علیکم جی. ماجی وین سسٹر جی جی روڑ جانا سنگے تاسو خو جی ټیکي صحت جو خیر دی خیر دی الحمدللہ جی. زه به سوال نه خبرې کوم جی. جی جی ما ډاکټر صاحب نه معلومات نه کوجی ګڼه د پرشته ما تاسو دا ډاکټر صاحب ټول تاسو دا هیتا بات په سکه نه بنو نو کوم جی سټه کوجی تاسو د کوم ځای نه جی خبرې کوی؟ سواد کې تاسو تاسو جی ہے تاسو کانجو ټاون ته جمعرات پر روز رات لیش ہے کنه جمعرات پر روز کانجو ټاون کې هغه 46 نمبر پلاټ ته هغه زمون کلینیک ته الته تاسو رات لیش ہے او جمعرات پر روز سار نماز خوته نه پورې زیم بالکل تاسو د سواد د شانګلی د مدین او د کلام او د دیر او د تیمرګری د بټخیلې د چکداری ټول پیشنټ سلته راځي. اکثر نزلہ بہیگی نہ منگا بن کو کلے چھ منگا نزلہ بن کو یا منگا مثلا نظر نہ ٹیسٹ کو داغی دام یا وجہ کی دے چی باز خل کو معمولی نظر کمی داغی پہ جم ہیڈ ایک ایپیسوڈک کے لیے آگی بانے ہیڈ ایک راضی اور ہیوی بھی سردازی اور ہیوی دا بلکل ورسر ہیوی بھی ناغی لپکاری چی آگا ٹیم کے چی کل دی باندے سر دردوی چی آگا ٹیم کے آگا ایپیسوڈ کے دی نظر چک کی آگا ٹیم کے چی کل پکار دی نو دا بلکل ٹھیکی یہ خود دے پرمنٹ ٹریٹمنٹ پکار دے کنا جی خلق مکمل علاج خوم نہ کئی کنا یوان ان آپ دوائی اخری تکلیف بھی بیا دوائی اخری بہتر دیری کنا نو کوشش دا پکار چی دے ریگولر علاج پکار اور سر کسنگ چی دا جوائنٹ پینٹ دے دے کے زیاد ترکار دے وزن دے چکل د نیز خبر کو نو بیا وزن وزن خوب کمول پکار دی وزن کو ڈیپینڈنٹلی آو جی بالکل آو جی یقینا چنه ڈاکٹر صاحب تاسو د ډیر زیات کالز چې تاسو د جواب هم درکړل او امید دی چې تاسو به مطمئن شئ وي ډیر کالر بردا سی چې هغه با ڈاکٹر صاحب سره رابطه کول غواړي دا غوي ټلیفون نمبر تھرو اوټ چې تاسو په سکرین ښکاری دو پاغه نمبر باندې تاسو رابطه وکړئ خپل اپوینټمنټ والی او کوم کوم زګونو ته چې تاسو نږدې تاسو هغه کلینیک چې دی وزټ کولی شئ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب ډیر مننه جی او امید لرم چې ڈاکٹر صاحب مشورو بتاسو عمل ہم کوئی